کوشتی ولسوالی ده سهر پاو بالا پینزه بجی دی دی زای بندی بی دولو دی زای کچی بی ده نو چنگ خوان بکی دی سهو که بیاده سی دی چه شریخ دیر مشهور دی ده کامی چپا مو پا گوشتا کی وله گوشتی سرالو کامی تا ده کامی سب سراپورت سو د کونړو خواته نو دا د کونړ سیند دی خو د خیوې ولسوالۍ سره واوښتلم خوندور ماحول دی پکښې کې بېخي داسې کوړم دی کوړم بیروبار هم نسبتا پخوا ته ډېر سوی دی او کونړ خوږې هندوانې خو وینې چې روانې دي سدآباد سره ووتلو د وټپور ولسوالۍ خواته راغلو سلامونه ستړي مو سي وخت مو په خیر دا هم د افغانستان د جلال آباد د ګوشتي ولسوالۍ ده سهار پاو بالا پینزه بجې دي اوس راپورته سولو په دې ځای باندې بیدولو دا چې د کلي منځ دی ډېره ښایسته هوا او ډېره ښایسته فضا ده نو ډېر ښایسته موسم دی خو په کچه الانه وه دې ځای کې چې بیده یې نو څنګه خوند به کوي تازه فریش هوا وله خلک کار کوي په پټو کې دی په اصطلاح څوک جواري ریبې وینې خلک کار کوي ته وګوره چې سترګې دیت کوي تکه شنه فضا ده دغه ځای باندې ده په چېرته بیده وم ټوله شپه گوشتی ولسوالۍ په زبیم کلی دی معنا نظافت وساتئ دغه دی نو سهار وختي کلی دی اوس لمر راوختی تقریبا دا هغه سړک دی جوار د جوارو فصل دی ته ډېر خلک جواري کري خالي دغه د ګوشتي ولسوالۍ عمومي سړک دی د سړک ته راپورته شو زرنجون د شتې زره روان دی نو راغلو چې چای وچښو د دې ځای خلک بیا داسې دی چې ډېر مېمان نوازه دي مېلمه دوسته خلک دي بیدو خو د باندې ولو خو سهار چای ته دلته دی کوټې ته راغلو په کچه الانه د وینې نن د افغانستان او د ساوت افریقا بازی ده سهار وختي گوشتی او د کامې لار ده و گوشتی او د کامې ولسوالۍ لار ده نو سهار پاو کم اته بجې دي چای مو وچښلې راووتلو اوس خطرناک خطرناک ګولایانې دي ډېره سبزه دي دا ولسوالیانې دا کامه او ګوشته او دا دا کامې ولسوالۍ ده چې ته کشنې ساحې دي سهار دی دونه ګرمي هم تر اوسه نشته اته نیم بجې دي تقریبا
هوټل او مای پزیره مایان پخیږي موټر مې دلته ودروي لاندې تا مسنو د خېوې ولسوالۍ سره واوښتلم روان یم د مرکز کونړ د مرکز د اسدآباد په لور باندې یو څه ګرمي شته نو نو ډېر ښایسته موسم دی سړک څخه په تیرېدو دلته را وګرځېدلم نو ډېر ښایسته لاره هلته راته شوې ده په هغه ساحه کې نو راغلم ما دلته به یو ګړی د یخې سایې څه خوند واخلو او د اوبو ده دا شوره به خوند واخلو نو ډېر ښایسته خوندور ځای دی ماشاءالله د ورسره یې چې مقصد یو ځای درېږي ډېر وخت در باندې تېرېږي ځکه داسې دی چې دا خو موږ خو کله کله راځو نه دی نو موږ ته هر ځای ډېر ښایسته یي ډېرې غټې درختې یي داسې ورته وګورې نو دا فکر کوم د 15-16 کلو خو دي چې کمې سي داسې یو ځای کښېرستلمه چې هر څونه کښېنې سړی نه غمېږي یعنې پسته ورځ کښېنې مې هېڅ خبره نشته دا ده چې موږ سفر لرو نو مجبور یو چې په دې ځای لاړ شو بیا راباندې ناوخته کېږي مخامخ چې دي کټان دي دلته کټونه هم شته کولی شي څوک پرې کښېني خو موږ داسې موقتا کښېناستو نو چوکیو باندې کښېناستو نو دې خواته د سیند ښایست وینې چې څومره ښایسته دی بیخي دلته پراخ هم دی په دې ساحه کې داسې ورته وګورې بیخي دغه ساحه یې څه نیولې تر دغه ساحې پورې دی بیخي پراخ شوی دی په دې ساحه کې نو درځئ چې ځو هغونه بس کافي ده دلته جوره سهم د ګوره د دغه ځای څخه دونه را لاندې سوی دی هلته لاره نه وله بیا داسې په موټر کې راغلم پر دغه لار باندې دلته مې موټر ودروي د کونړ د لارې یو دام ډېر ښایسته ځای دی اکثره مېلهوال چې راځي دلته یو وخت سخت یم ما ته بیا له ډېره وخته معلوم دی دا ځای
کبیره آبادیانې سوي دي په دا لارې باندې. دی چې پخوا موږ راکړو دون دوکانونه او شان نه وله، اوس دوکانونه هم پکښې ډېر دي او د موټرانو ګڼه ګوڼه هم پکښې زیاته سوې ده. داسې ورته وګورئ مران دا د کشمیر ښایست به تر دې اضافه یې که به د سویس. اندواني خوینه چروانی دي کونړ کې مو سندواني کیږي په خوا خلکو نه کرلې دا به د لاندې ولسوالۍ سره ولي مرکز دي ولي اسد آباد دا باندې هوا ماغه ده شپږ دېرش ته راورسېدله پرون جلال آباد چې و دو څلوېښت نن دا دی کونړ شپږ دېرش دی نو هوا بیا هم خوندوره ده په کونړ کې بس ته د لارې سیل کوې موږ به سفر کوو. هغه د اسد آباد ښار ته داخل شو، دا یې دروازه ده دخولي. دا ښار دی ورته وګوره، ښار یې داسې شین دی د ولسوالۍ وې څاري. سید جمال الدین افغان پانتون دی د کونړ دغنو د سر تعمیرونه دي. څه ښایسته ګل دی. دې خواته سیند بیا نږدې شو. راغلو د اسد آباد سره ووتلو د وټپور ولسوالۍ خواته راغلو. وټپور ولسوالۍ ته زه تقریبا لس کاله یا ولس یا دولس کاله مخکې راغلی یم، نو بیا نه وم راغلی. نور مو هر وخت به راتللو د کونړ پر هغه طرف باندې به مو زور و، لکه شګل، دانګام او اسمار و دغه ولسوالۍ. نو دې وارې ما ویل راسئ دغه وټپور به م وګورو. دغه لاره نو سیده داسې نورستان ته تللې ده، یعنې چې څونه مخته ځې لاره د غونه خرابېږي. نو داسې یو ښایسته سیند دی او ښایسته پل ورباندې جوړ سوی دی. نو موږ دلته به یو ځای ځای پیدا کړو، سر ترې یو ځای پورې تلای شي. دا د سیند شور او د یخې اواز ته به یو ګړی خوند واخلو. د دې ساحې ویډیو به راتلونکې وګورئ. نو تر بیا ښه وخت، د الله په امان.